بسم الله الرحمن الرحیم. قدمونو اوریدونکو دا یو کهاني ده، بلکې یو قصه ده. خو چونکې دا به د په اردو کې وکړمه، ماشاءالله پښتانه خو په اردو ښه پوهېږي. بیا به وګورو که پښتو کې په اردو پوه نه شوئ، انشاءالله آئندہ به اختیار په اردو کې وکړم، پښتو کې وکړم، په اردو پوه نه شوئ. دا پارس کا ایک بادشاہ سردیوں کے شام جب اپنے محل میں داخل ہو رہا تھا تو ایک بوڑھے درباران کو دیکھا جو محل کے صدر دروازے پر پرانی اور باریک وردی میں پہرا دے رہا تھا۔ بادشاہ نے اس کے قریب اپنی سواری کو رکوایا، اس ضعیف دربان سے پوچھنے لگا، سردی نہیں لگ رہی؟ دربان نے جواب دیا، بہت لگتی ہے حضور، مگر کیا کروں، گرم وردی ہے نہیں میرے پاس، اس لیے برداشت کرنا پڑتا ہے۔ میں ابھی محل کے اندر جا کر اپنا ہی کوئی گرم جوڑا بیچتا ہوں تمہیں۔ دربان نے خوش ہو کر بادشاہ کو فرشی سلام کہے اور بہت تشکر کا اظہار کیا، لیکن بادشاہ جیسے ہی گرم محل میں داخل ہوا دربان کے ساتھ کیا ہوا وعدہ بھول گیا۔ صبح دروازے پر اس بوڑھے دربان کی اکڑی ہوئی لاش ملی اور قریب ہی مٹی پر اس کی یخ بستہ انگلیوں سے لکھی گئی یہ تحریر بھی، بادشاہ سلامت، میں کئی سالوں سے سردیوں میں اس نازک وردی میں دربانی کر رہا تھا، مگر کل رات آپ کے گرم لباس کے وعدے نے میرے جان نکال لی۔ سہارے انسان کو کوکلا کر دیتے ہیں، اس طرح امیدیں کمزور کر دیتے ہیں۔ اپنی طاقت کی بلا بوتے جینا شروع کیجیے، سہاروں کی بساکیاں پھینک کر اپنی طاقت آزمائیے. نو دا دغه زموږ لپاره یو غټ میسج پروت دی، یو غټ پیغام پروت دی. بالفرض په موږ او تاسو باندې سختي او تکلیفونه راځي، نو دغه سختې تکلیفونه به موږ بل ملګري ته نه وړاندې کوو چې یاره زما نن دا چل دی، زما نن هغه چل دی، زما نن هغه قصه ده. دا بالکل نه کوئ. د دې امید به صرف او صرف د یو الله نه ساتئ چې څه کوي الله یې کوي. که ته د بل چا په تمه شوې نو هغه به تللی، هغه په خپلو غمونو کې ډوب شوی او ته به د هغې په تمه شوی او ستا نه به وخت او ټایم چې تېر شوی نو بیا به په ژړا ژاړې او غم او خفګان به نو هېڅ چې بیا سبا ته مړې. نو په دې مطلب دا دی چې څه کوئ نو په خپل مرضۍ کوئ، خپل وخت مطابق کار کوئ او د بل چا په تمه کېږئ مه.